अल्हम्दुलिल्लाह हज़रतिल जलाल वस्सलातु वस्सलामु अला अफ़ज़लिर रिसाल व अला आलिहि व सहबी अल्लज़ीना हुम अहलुल फ़ज़्ल वल अदाल। अम्मा बादु फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। मा कान मुहम्मदुन अबा अहदिम मिर रिजालिकुम वलाकिन रसूलल्लाहि व ख़ातमन नबिय्यीन व कान अल्लाहु बिकुल्लि शैइन अलीमा। व क़ाल रसूलुल्लाहि सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ला तक़ूमुस्साअतु हत्ता यख़रुजा सलासून कज़्ज़ाबन कुल्लुहुम यज़अमु अन्नहु नबिय्युन। व क़ाल रसूलुल्लाहि सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अना ख़ातमुन नबिय्यीन ला नबिय्य बादी। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन अब्दिका व रसूलिका व सल्लि अलल मुमिनीन वल मुमिनात वल मुस्लिमीन वल मुस्लिमात। इंतहाई वाजिबुल एहतराम हज़रात उलमाए किराम, मशाइख़ इज़ाम और द मसलक अहले सुन्नत वल जमात सर ताल्लुक़ लरुनको प ख़त्म नबूवत बांदी ख़पल ज़ानुना क़ुरबानवुनको तकाफ़िल हक़ मलगरू ज़मूंगा उस्तासु दगाना नई इज्तिमा और प्रोग्राम चिद आलमी मजलिस तहफ़्फ़ुज़ ख़त्म नबूवत ज़िल मर्दान ज़ेर एहतिमाम हर काल मुनक़द कीगी। ज़मूंगा उस्तासु दगाना इज्तिमा द अग सिलसिले व कड़ईदम मोहतरम स्टेज बांदी गण शमेर अकाबिर उलमा मशाइख़ तशरीफ़ फरमा दी। बेवजना ज़रा सक़िस्म तमहीद ना द तफसील न बग़ैर मुख्तसर अल्फाजों की सो मुख्तसर आरुज़ा तरज़ को इंशाअल्लाह। मोहतरमो मन मख के उलमाओ तौस्तदग नुक्ता वचेड़ला च रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम द ख़त्म नबूवत मसला दा सिर्फ द ख़त्म नबूवत द अक़ीदे ख़बर न दा बल्कि द अग मनसब ख़बर अदा, द अग अज़मत ख़बर अदा, द अग मरतबे ख़बर अदा कम च अल्लाह मुहम्मदुर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तवर कड़ी वा तासु गोरई ज़मूंगा उस्तासु पदे बांदी अक़ीदा दा अल्लाह रब्बिज़ुल जलाल द सैयदना हज़रत आदम अलैहिस्सलाम ना तर मुहम्मदुर रसूलुल्लाह पूरी सुमर अंबिया किराम चरली गलिव ईसा अलैहिस्सलाम नबियु, मूसा अलैहिस्सलातु वस्सलाम नबियु, आदम नूह अलैहिस्सलातु वस्सलाम नबियु। लेकिन मोहतरम मुहम्मदुर रसूलुल्लाह ख़ातमुन नबिय्यीन दे नूर अंबिया त अल्लाह द नबूवत द रिसालत मनसब वरकड़े रसूलुल्लाह त अल्लाह द नबूवत मनसब हम वरकड़े दे और द ख़त्म नबूवत मनसब हम वरकड़े दे। यानी द नबूवत मनसब द रिसालत मनसब च अल्लाह द अंबिया त वरकड़े अग सिलसिले प मुहम्मदुर रसूलुल्लाह ख़त्म कड़ला अग द ख़त्म नबूवत एज़ाज़ अल्लाह द मुहम्मदुर रसूलुल्लाह प सर बांदी के खौदलो अग फजीलत अग खिसियत नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम त अल्लाह वर्कललो त देव जिना वस्जिद मुहम्मदुर रसूलुल्लाह न रुस्ता सोग द नबूवत दावा कई दा सिर्फ द अक़ीदे ख़त्म नबूवत न इनकार न कई बल्कि द मुहम्मदुर रसूलुल्लाह प अग मनसब बांदी डाका चई प अग मरतबे बांदी डाका चई प अग इज़्ज़त बांदी डाका चई मुंग तासु बदी ज़िक्र जम शबियु तदी आज़म इज़हार को च इंशाअल्लाह मुंग बद रसूलुल्लाह द ख़त्म नबूवत हम हिफाजत को दा अग मनसब बम हिफाजत को दा द इज़्ज़त बम हिफाजत को कम मुर्दार लासु नच दे तरफ तदरा मख के गेदो कोशिश कई कमी जब चिर दे खिलाफ द कुलावे दो कोशिश कई पदग मनसब बांदी द हमले सोच और इरादे लरी मुंग बदागी मखिता सीसा पिलाई हुई दीवार जुड़ी हो खंड जुड़ी हो त रसूलुल्लाह द इज़्ज़त ताकत नबूवत ताकत मनसब हिफाजत बहर क़ीमत बांदी को इंशाअल्लाह तूल हुआ इंशाअल्लाह। और रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ज़माना के तासु गो रही आहदी अव्वल के तासु चत के तफसील तनवरज़म तासु गो रही सिर्फ तासु अगर नबूदे गो रही आहदी अव्वल की सलेद अस्वद अंसी पनुम बांदिरा बुरद शलो त रसूलुल्लाह साहबो तागर बदन दाग सर कट को कते गुजार ललो पाहदी अव्वल के तलेहा असदी पनुम कसरा चोत शलो त रसूलुल्लाह साहबो ताग मलगरी कतर लला त आगा खबीस बहरू वतलो ताग जानशीन सरे दागर बदन लरिकललो त रसूलुल्लाह पदवर के आगा यौ जनाना दनु पदग मनसब बांदी द हमले कोशिश वगल
کړلو صحابه کرام دغه خلاف میدان جنگ ته ورغلل په دغه زمانه کې هغه مسلمه کذاب د نبوت دعوه وکړه د رسول الله په دغه منصب باندې د حمله کوشش وکړلو د رسول الله صحابه ال تورغلل هغه ملګری هم قتل کړل هغه په هغه قلا کې دنه مردار کړلو په نسبان دی وهلو هغه سره د درغه تنین جدا کړلو عهد اول کې ما او تاسو سبق راکو چې کم ډاکو د رسول الله په منصب باندې حمله کوشش کوي مونږ به هغه ډاکو سر دغه تنین جدا کو مونږ به هغه لاسونه کټ کو چې کم د دې مخې طرف وخت کیږي کم هغه ذهنونه چې د دې خلاف منسوبو سوچونه کوي مونږ به هغه دماغ هغه سر به سن ته تن لري کو د رسول الله د عزت او عظمت و حفاظت کو ان شاء الله العزیز دیو جن په دی اول کې سلور کسانو چت شویو اسلامي ریاست په خپل توره باندې راغی کار تمام کړو د الله پیغمبر صلی الله علیه وسلم پیشل ګلی وا لا تقوم الساعه قیامت به تر هغه وخت پورې نه قایبېږي حتی یخرج 30 کذابل تر دې چې دېرش دروغ زنان نه پورته شوي كلهم يزعم انه نبي هر یو بدا ګمان کې خیال کې جزر نبی ما خو فرمایل انا خاتم النبیین لا نبی بعدی یاد ساتي ذاخر نبی ما هغه مرتبه رب ما باندې ختمي کړې دي مان رست دنیا ته بل نبی نشرات لله اعلان وکړو ان النبوه والرساله قد انقطعت فلا رسول بعدي ولا نبي الله نبوت او رسالت بما باندې ختم کړلو مان رسلا وزن بل نبی یا رسول نشته دی الله په تاسو اخوي فرمایل انا ابز اخر نبی ابا تاسو اخر نه امت یې مان رستبل نبی نشته تاسو نه رستبل رسول نشته معرض دا کو هغه سلسله کې مرزا غلام محمد قادیانی هغه پلیت انګریزانو راپورته کړلو هغه د نبوت دعوه وکړه زموږ علماو چې وکړه اسلامي ریاستونو دغه سي غدارانو علاج په خپل تور سره کوو لیکن انګریز منحوس کوشش وکړو د مسلمانانو ذهن سازي وکړه ول علماء د حکومت سره کار نشته لري د علماء د اقتدار سره کار نشته لري د علماء د سیاست سره کار نشته لري علماء صرف جمعات منبر او محراب ته محدود کړل به ظلم دا وشولو اسلام مظلوم شولو اسلام لوارث شولو مرزا غلام محمد قادیانی چې راپورته شولو زمونږ علماء وکړه یا خو بدغه سډاګوان اسلامي ریاست په خپل تور باندې ختمه ولا یا نن ریاستونه دغه سډاګوان وتا تحفظ ورګي دغه په شابه باندې ولاړلی د حفاظت کوشش کوي دیو جن زمونږ علماء روډونو تر وتله اسملو ته مرغله کتابونه لیکلم شروع کړل مسلمانانو خبردار لو مسلمانانو دا زمونږ استاد پیغمبر د عزت مسله ده دا هغه ختم نبوت مسله ده یو ډاکو باغی باندې د حمله ور کېدو کوشش کوي مسلمانانو رابطارول شروع کړل او الحمدلله زمونږ علماء زمونږ د اکابرو قرباني ورکړلې کله عدالت ته حاضری وا عدالت کې اگر مولانا انور شاہ کشمیری تاخیر جدا دے اگر موجود دے اگر امیر شریعت سید عطا اللہ شاہ بخاری تاریخ موجود دے وس نزدې ورځو کې قائد جمعیت حضرت مولانا فضل الرحمان صاحب دامت برکاتهم العالیہ سپریم کورٹ کې ولاړو دا هغه امیر شریعت هغه امام انور شاہ کشمیری رحم الله دا غوی په نقش قدم باندې یو ځل بیا ولاړو د ختم نبوت حفاظت کوو علما میدان ته راغله تور ور سره نه طاقت ور سره نو خپل ذمہ داری ادا کوله دې وجه زمونږ استاد نن راجم کېدل دې خبره عزم دی دې عزم اظهار دی چې د هغه قادیانی په خلاف زمونږ اکابر کوم قرباني ورکړي وي هغه چې څومره مشکلات سره नारे तकबीर शाहीन खत्म नबूवत अल्लाह वसाए साहब तशरीफ रोड़ो तासो नारो जवाब रखे नारे तकबीर ताज द खत्म नबूवत ताज द खत्म नबूवत ताज द खत्म नबूवत शाहीन खत्म नबूवत मौलाना अल्लाह वसाए साहब शाहीन खत्म नबूवत मौलाना हजरत वसाए साहब नारे तकबीर नन मोहतरमो په دغه ستمبر اکتوبر کې چې ختم نبوت دغه کانفرنسونه کیږي دا زموږ استاد هغه تاریخ مخې ته تفصیل تنور زم اکابر تشریف فرما دي بیانونه باغوي کې صرف خبره شارټ کټ ختموما
په سپتمبر اکتوبر کې دا کانفرنسونه چې کیږي دا زمونږ هغه 52 73 74 کم تحریکاتو زمونږ اکابرو قادیانیان انجام ته رسولي وو زمونږ استادو په دغه اجتماعاتو کې دا هغه 52 د شهدا او سره د 73 د شهدا او سره د 74 د خپل شهدا او مجاهدین ختم نبوت د خپل اکابرو د ورونو سره د دې عزم د دې وفاوي چې مونږ بستاسو هغه د سره پاره چې ویني ورکړې وي هغه به ځای کېدو ته نه پرېږدو ان شاء الله زمونږ خپل هغه اکابرو سره د دې خبرې د وفا اظهار وي چې مونږ به د ختم نبوت حفاظت کوو مونږ به د قادیانیت مخنیوی کوو د هغې سرکوبي به کوو او ان شاء الله العزیز د رسول الله د ختم نبوت د رسول الله د هغه فضیلت د هغه منصب حفاظت به په هر قیمت سره کوو ان شاء الله العزیز کوو به ان شاء الله العزیز دیو جن د ختم نبوت هغه تاریخ زه نشم لوستلی صرف اخره کې دومره ووایم دنیای کفر تم ویل غواړو دنیای قادیانیت تم ویل غواړو چې الحمدلله مونږ د سیدنا ابوبکر صدیق رضی الله تعالی روحاني بچیو مونږ مرتدین انجام ته رسولی شو مونږ د محمد ابن مسلمه روحاني بچیو مونږ هغه ګستاخانو سرونه د هغوی د تنو نه کټ کولی شو مونږ د عبدالله ابن عتیق رضی الله تعالی روحاني بچیو مونږ هغه د ګستاخانو په وینو کې خپلې تورې سرې کولی شو مونږ د عمیر ابن عدي بچیو مونږ د ګستاخانو بوتونونه دوه ټوکړې کولی شو مونږ د ابو مسلم خولاني روحاني بچیو مونږ هغه د ختم نبوت د حفاظت دپاره د کذابینو د اور لمبو ته هرکلی ویلی شو مونږ د امام شریعت سید عطاءالله شاه بخاري امام انور شاه کشمیري رحم الله روحاني بچیو مونږ په عدالتونو کې د قادیانیت دجل ښکاره کولی شو مونږ د الحمدلله امیر شریعت سید عطاءالله شاه بخاري روحاني بچیو مونږ د قادیانیت په خلاف باندې هغه تحریکونه چلولی شو مونږ د مولانا سید یوسف بن نوري روحاني بچیو مونږ د ختم نبوت دپاره کپنونه په خپلو ترخونو کې راغستلی شو مونږ د مولانا غلام غوث هزاروي روحاني بچیو مونږ د ختم نبوت د حفاظت دپاره بچي په بستر مرګ باندې پرېښودلی شو مونږ الحمدلله د مفکر اسلام مفتی محمود رحم الله روحاني بچیو په اسمبلیانو کې قادیانیان کافر اقلیت منظورولی شو مونږ د قائد جمعیت حضرت مولانا فضل الرحمن صاحب دامت برکاتهم العالیه روحاني بچیو مونږ د ختم نبوت حفاظت کولی شو الحمدلله او الحمدلله میاندې شنډې نه دي تر اوسه پورې د غازی علم الدین شهید رحم الله غوندې کې بچي هغه زیږئ هغه میاندې نه دي بندې شنډې شوي الحمدلله میاندې شنډې نه دي هغه د عامر چیما غوندې کې هغه غازیان تر اوسه پورې زیږولی شي میاندې شنډې نه دي الحمدلله په دغه وخت کې الحمدلله په دغه وخت کې هغه میاندې د غازی خالد فیصل ممتاز قادري په شانتې ځوانان زیږولی شي دا بابونه بند شوي نه دي دې وجې نه ګستاخانو ته وایو سوچ سمجھ کر قدم رکھنا هغه وخت تیر شوی دی چې تا بدل تر پاکستان په خاوره باندې ګستاخي وکړله بیا به جیل ته لاړې بیا به تا پسې د امریکې ویزه راغلله د یورپ نیشنلټي به درته میلاو شوله یاد ساته اوس به دغسې نه کېږي انشاءالله ستاسو حشر د طاهر نسیم ملعون په های کورټ پېښور کې دنیا کتلی و انشاءالله اوس به تاسو به د جاز په سیټونو کې یورپ ته نه ځئ اوس به تاسو د طاهر نسیم ملعون په شانتې په تابوتونو کې مونږ یورپ ته ورلیږو انشاءالله العزیز اوس به تاسو ته د ګستاخۍ نه بس د امریکې نیشنلټي نه میلاویږي تاسو ته به د قبر نیشنلټي میلاویږي انشاءالله العزیز ځکه دلته د قوم هر بچی غازی خالد فیصل دی د قوم هر بچی د خپل اکابرو په نقش و قدم باندې روان دی د رسول الله د ختم نبوت د حفاظت دپاره د ناموس د حفاظت دپاره هر قسمه قربانۍ ورکولو د ځوانان تیار دي الحمدلله کوو به انشاءالله دې وجې نه محترمو زه خبره ختموم صرف تاسو ځوانانو ته اخره کې وایم تاسو د پته رمانه مخکې مرکزي میلمه هغوی تاسو ته وفرمیل چې په دې وخت کې قادیانیت د دین څومره دشمنان دي هغه په کوڅه کوڅه لګیا دي هغه دغه زمونږ په دین او ایمان باندې د حملاور کېدو کوشش کوي ځوانانو زه تاسو ته یو خبره په ذهن کې راوستل غواړم دلته که علما دي که طلبای کرام دي که نوجوانان دي یقین وکړئ چې کفر راځي زما او ستا کوڅو ته ښکاره ظاهري نشي راتللی الحمدلله جومات ته هم نشي راتللی مدرسې ته هم نشي راتللی د دغه میډیا په لاره باندې زما او ستا ځوانان ګمراه کوي قادیانیان منکرین حدیث ملحدین په دې وخت کې اگر دغه میډیا په ذریعې سره په دا ټیک ټاک باندې په یو اکاونټ
5-6 लाख दागुई किसान लगियाई जमंग ज़वानान द शुकूक व शुबहात शिकार कई अदे वजन अगा उलमा चल्ला इस्तेदाद वर्तवर कड़े दे सिर्फ मदरसू जुमात पूरी जानून महदूद कवई मीडिया बांधी तखबली जिम्मेदारी दे एहसास बखातिर बांधी कोशिश व गई यकीन व कबयो यो पेज 5-6 लाख किसान दागुई दरसुना उरी अबल और जमाय दो शागिर्दान वर्ते यो पेज तो वरन लो तला 5-6 लाख किसान बयक व कदग पेज द कदियनी दरस औरे दो सवालात जवाबात वर्तवर कवल जमाय दो शागिर्दान वरन लो तला परिकार्ड बांधी दी अगर यो पे सवाल वको तमहीद पतोर अगर जवाब वर्को द द्वेम सवाल वको बे जवाब वर्गला सलोर सवालात जे वकला तमहीद वर्तवतड़ो अदसरे बाहस शुरू को यकीन वका द अगर मुकम्मल अगर शोय खत्म गला द अगर जगिन व तख्तीदल जरूरत तेरे दग से जवानान च मीडिया बांधी मुकाबले वकी अगर जमंग मुसलमानान रूण च बाहर मुल्क की ताकि सही रहनुमाई वकी उलमाओ तवेल वाड़मा अगर जवानान माउता तो जुमात तम नाराजी जलसो तम नाराजी अगर जवानान पखबलू कमरों पर बिस्तरों की दक्का पे मीडिया गोरी टिकटॉक गोरी दावस निजदे उर्जु की कनेडा दे उकस सला जमंग 4 घंटे परफ व नुज़ूल मसीह अलैहिस्सलाम बांधी मुनाजर वसवला पयुवा मुनाजर की यो मुनाजिर व तखदीर बल रावस्तलु प मीडिया बांधी द्वेम व तखदीदलो द्रे में रावस्तलु सलोरम मुनाजिर अगम व तखदीदलो आखिर के अगर द्रे अलकान चकदी ननशियु कलिमा शहादत है वेला मुसलमानान सोलु यकीन व कर दिउ द मुनाजिरीन व हलतम दग सिदे दिउ द मुलायान व हलतम दग सिदे दिउ द मुसन्निफीन व हलतम दग सिदे जरूरत दादे चमुंता सुखबल सिज अगर दलील प बुनियाद बांधी मुताला वको सिर्फ जिंदाबाद मुर्दाबाद पूरी जवानान व महदूद नशु मुंग अला वजहिल बसीरत खपल दलाइल इज़दकू खपल अक़ीदा वल वलू द क़ुव्वत प बुनियाद द दलील द क़ुव्वत प बुनियाद प मीडिया बांधी दुश्मन मुक़ाबला वकू द खपल जिम्मेदारी एहसास वकू खपल जिम्मेदारी खपल गाड़ा खलास वकू असिना माउता सिर्फ जिंदाबाद मुर्दाबाद पूरे महदूद शु अल तो जवानान रन गुमराह कीगी यकीन वका मुंग मदरसों नम पारिख शु मुंग टोल उमर पदक जिंदाबाद मुर्दाबाद की केद तीर को कदलते मुनकरी हदीस राशि मुंग ताकत न रू 15 मिनट और सर खबर वकू और पदा के बदे वक्त की 30% इनकारी हदीस लेह रवान दे मुलायान मुनकरीन हदीस शवीदी जुमातुर ने विस्तरी मदरसों ने विस्तरी पर कमरे की जान तक कैमरा लगे वलीदा पागे बजरिए सरद रसूलुल्लाह हदीस उधर मजूस खबरी वही खलक वर न बदजन कई शुकूक शुबहात वरा चई मुलहिदीन लगे आदि कादियानियान लगे आदि मुनकरीन पिक लगे आदि अरे वजन जवानानो तलबाउ तमोयम उलमाउ तमोयमा खपली जिम्मेदारी एहसास व कई वरना शायद रवान तारीख बे मंग उतासो माफ न की अल्लाह रब्बिजुल जलाल दी दामल को तौफीक राखी वाखिर दवाना।